ستاسو سره موبایل دی خو هغه محفوظ نه دی، په هغې کې چې کوم تصویران ویډیوګان دي دا محفوظ نه دي، کوم اپلیکیشن دي دا پکې محفوظ نه دي. ولې چې 70% 80% زما د حسابه چې دي نو دغې کسانو چې دی غلطي کړې ده، د هغه غلطۍ د وجې نه ستاسو اکاونټونه چې دي دا محفوظ نه دي، ځکه ستاسو ډیټا ته چې دی بل کس ځان رسولی شي. ښه په اسانو سره ستاسو د موبایل نه تصویر چې دی اگر د دنیا په بل ګوټ کې ناسي هم ستاسو تصویران ویډیوګانو ته چې دی هغه ځان ور رسولی شي او هغه ځان ته چې دی هغه راړولی شي. ستاسو د په موبایل باندې کنټرول چې دی هغه ساتلی شي. زیاتر کسان ته به د دې خبرې چې دی پته به نه وي. ما تاسو ته ووایي که نه چې د 70% پورې به وي، ځکه موږ پسې هم ډېر کسان داسې راځي دا کار چې دی دا زموږ په موبایل کې چې دی دا وکړه. کم کار وایي وایي د جیمیل آی ډي چې دی دا موږ له جوړه کړه. تاسو به کتلی ځینې کسان وایي د جیمیل آی ډي جوړېده چې دی دا ول نه ورځي چې ښه په اسانو سره د جیمیل آی ډي جوړېږي چې د سره پکې صحیح نه او تعلیم یافته کسان دی هغه راشي. زه ته مالکه زمانه خو ستاسو تعلیم سیوا دی، یاره به خپل مازغه چې دی دا به نه استعمالی سي، چل به هغه یې نه کوي. زه ته مالکه دا شی چې دی دا په خپله جوړ کړه، نه یې په خپله نه جوړوئ. نو دغه شی چې دی د دغې د وجې نه ستاسو ډیټا چې دی دا مکمل د بل لاس ته چې دی دا تلی شي. د ځینې کسانو به دا یقین هم نه راځي. نو په دې ویډیو کې یو ښه په تفصیل سره چې دی زه پوه کوم چې څنګه ستاسو دغه ډیټا تللی شي او د جیمیل اکاونټ تاسو څنګه جوړولی شئ. ځکه چې هغه راشي وایي د جیمیل آی ډي جوړه کړه یا نوی موبایل والی یا موبایل چې دی ریسیټ کړي هغه اشته آی ډي چې دی دا ورته هم نه یاده. نو همیش دپاره اول نمبر خو دا دغه وکړئ چې ځان یو پاسورډ چې دی دا یاد کړئ. پاسورډ یو یاد کړئ چې هغه پاسورډ تاسو ته یاد وي او خپل آی ډي ته یاد وي. هر ټایم ځان له هغه یو آی ډي چې دا کولاوئ بل لا چې پاسورډ تاسو آی ډي ته چینج کو دا بل کس نه هغه آی ډي چې دا ختمه شوه. نو په دې باندې زمونږ ویډیو شته په یوټیوب کې مظلومیار اوفیشل چې تاسو سرچ کړئ نو په هغه طریقه باندې چې دی په هغې کې ویډیو شته چې په هغه طریقه باندې تاسو خپل آی ډي نه چې دی هر سره چینج کولی شئ. لکه تاسو پاسورډ چینج کو دا بل کس سره چې دی ستا آی ډي چې دا مکمل ختمه شوه د هغه نه چې دا دغه آی ډي بنده شوه. نو په هغه طریقه باندې تاسو هم کولی شئ که ستاسو دپاره ستاسو آی ډي خاص وي. بل لا تاسو ځان له نوې آی ډي چې دی دا هم جوړولی شئ. یوه آی ډي جوړه کړئ، صحیح جوړه کړئ، پروفیشنلي جوړه کړئ چې بیا تاسو په هر ځای کې چې دی هغه استعمالولی شئ. خپل نوم خپل هر سره نمبر چې دی هغه سره برابر ورکړئ نو هغه آی ډي چې دی هغه به ستاسو د استعمالي. نو په هغې باندې هم زموږ ویډیو چې شته تاسو هغه ویډیو هم کتی شئ. اړی به نن څنګه تصویران چې کله تاسو له یو دکاندار آی ډي جوړه کړه، زیاتر په دکانداران جوړوي. اوس زموږ په شانته عام کس نه هر یو کس نه موږ نه وي جوړو. اکثر کله ناکله راشي نو وایي دا جوړه کړه چې وزګار یو جوړه کړو، چې وزګار نه وي موږ وایو وزګار نه یو. دا په اساتې باندې چې دی په ټایم باندې آی ډي جوړه شي، نوې آی ډي جوړه شي. خو ځینې کسان داسې چاہے په دکاندارانو جوړوي، دکانداران چې چل کوي هغوی یو آی ډي جوړه کړي یو له ورکړي بل په موبایل کې بل په موبایل کې په ډېرو موبایلو کې چې دی دا کولاو کړي او ځینې پکې حرامیان دی که نه چې لږې ورځې وشي نو هغه آی ډي چې دی هغې له پاسورډ چینج کړي. چې پاسورډ چینج کړي نو هلته پته زموږ په خوا کې دا ډېرې دي دا هلکان به موږ پسې راځي. نو دا هلکان پسې بیا لاړ شي. یار په هغه آی ډي کې خو مسله راغلې ده نو بیا دې ته والي 50-60 روپۍ یا 100 روپۍ دغه شانتې ته والي او بیا وله دوباره هغه آی ډي چې ده هغه ورته کولاو کړي چې به خپله یې جوړه کړي نو هغه به یوازې ستا آی ډي. موږ چې چا له جوړو موږ جوړه کو موږ ته پاسورډ ولا په خپل ورکړه چې ولا پاسورډ ورکړي اوکې کوم د هغه آی ډي چې دا هغه ته میلاو شي. نو ځان له په خپل آی ډي جوړوئ، بل کس ته چې دی د دې وینا مه کوئ که نه. د ګوګل فوټو اپلیکیشن دی چې د هغې په ترو باندې ستاسو د اکاونټ نه ډایرکټ تصویران تللی شي. چې د خپل موبایل نه آن کړي نو په ګیلري کې چې کوم تصویران وي ستا په ګیلري کې هم وي او انټرنیټ ورسره کنیکټ شو یو ځای شو نو مکمل تصویران چې دی هغه ته ور وخېږي، مکمل ویډیوګان چې دی هغه ته ور وخېږي د هغه کنټرول ته چې دی ستا ټوله ډیټا چې دی دا لاړ شي. یا پکې وټساپ ته یو ځای کړی هغه ستا نمبر هر سره ور واچوي نو د هغې په ترو باندې هم ستا مکمل ډیټا چې دا ایستی شي. نو د جیمیل د آی ډي چې دی خاص خیال ساتئ، بغیر جیمیل نه چې دی موبایل نه چلیږي او جیمیل به تاسو لازم ورچولی که بل کس راله جوړ کړئ ځانه په خپله جوړ کړئ. که طریقه نه درځي نو په یوټیوب کې مظلومیار اوفیشل سرچ کړئ، زموږ د یوټیوب چینل باندې ته راشي هغه ویډیو تاسو کتی شئ.